أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امید دے چھے کم مرگری دا ویڈیو گوری ٹول بخی دا صحت پجامہ بجا دی ویڈیو کے جو تاست مرگرو دا کولر خیمہ دا بجلائے والا کولر دے نوے کولر راغل بل دا پدی کدا تاستو کتے شئی دا دیزی پور بدی کی اوپر ڈن کی مجھے دا پا کی پروتی او دا پا کی بوبی مجھے دیزی پور سون اوپر ڈن پرتی نو هغه یخي او نور میږي نو په دې بیا په کې دا ډیسټریبیوشنز لاین دا تاسو کتئ شئ په دې ډیسټریبیوشن لاین کې دا بیا ښکته کوزیږي دا او یخواله کې پیدا یې سر دی دا بیا سړی د سیرا بند کی او سوچ دغه کې بل دا شاته چې دی نو شاته په دې کې د اوبو د اچولو دا سیسټم هم دی په دې ځای م ورته تاسو اوبه اچولی شئ او په دې سر باندې په دې ځای مو به اچولی شئ تاسو په قلاره چې په بالټي باندې یا پی په تاسو ونیسئ نو دا اوبه دې ته تاسو اچولی شئ بل دا دا پخه کوالټۍ پخه پلاستیک کې دا جوړ دی او قیمت یې ښه مناسب دی چې څوک خواهشمن وي کم هزارات نو په کمنټس کې یا په واټسپ باندې هم میسیج ماته کولی شي بل دا دې کې دا یو خبره ده چې دا د ګرمۍ دشمن دی اوس چې کومه ګرمي را روانه ده نو هغه هاډ دی کوم چې به اوس د 15 جون نه د خیر سوځي اوس یې دا موټر هم زه تاسو چې کومه کوم چې دا هوا دغه ټول ولي راولي یو طرف ته او بل طرف ته تاسو کتئ شئ په آرام باندې دا تاویږي.